وس اوقات روباسو ها سروباسو اوقات په دې اوقاتو کې دا مسله ده چې د ټولو نه اول به ته د نصف النهار وخت روباسي ټولو نه اول به څه وخت روباسي د نصف النهار د هغې نه بعد به بیا نور وختونه روباسي ٹھیک شو نه اول اصلي هم ګوره د غرمې ټایم نه دی معلوم کړی هم د غرمې کې د 1 میټر لرګي لختې سوری معلوم کړی ٹھیک شو نه او مازدیګر ټایم موږ نه دی معلوم کړی د مازدیګر په ټایم کې د نور هغه زاویه مو معلومه کړې اوس به اوقات روباسو اوقاتو کې به د ټولو نه اول وخت چې روباسي کوم به روباسي نصف النهار فکس د غرمې هغه وخت پوه شوې بیا به په هغې پسې نور وختونه بیا ستا خوښه ده که مخکې وخت روباسي ته وروسته روباسي ګوره که د نصف النهار نه مخکني اوقات دې رایستل نو چې څه د سره رووتو دا به د نصف النهار نه منفي کې نو هغه فکس ټایم باندې راځي ٹھیک شو نه او د نصف النهار نه بعد چې وختونه دي مازدیګر دی ماښام دی ماسخوتن دی او عصر مکروه دی دا ټول دي که نه نو چې هغې د سره وباسو او د نصف النهار سره جمع کړې نو هلو به د فکس ټایم راځي پته ولګېده چې بنیاد پکې نصف النهار دی که نه اول به نصف النهار وباسي د نصف النهار دپاره یو هغه یو جدا قاعده یو کلیه دوی جوړه کړې ټیک شوله او هغه دا ده دلته په کوم ځای کې ذکر کړي کم از کم 73 باندې دا مقامی نصف النهار معلوم کرنے کا کلیہ نماز ظہر کا وقت زوال آفتاب کے بعد ہوتا ہے اس لیے اس کے لیے کسی لمبی چوڑی تخریج کی ضرورت نہیں پڑتی بلکہ صرف معیاری نصف النہار سے مقامی نصف النہار کا وقت معلوم کرنا پڑتا ہے معیاری نصف النہار نہ مخبل مقامی اگر معلوم کی اس راش معیاری طول البلد زمونږ څه شی دی 75 دغه معیاري طول البلد مطابق زموږ د نصف النهار ټایم چې که نه د هغې دپاره مختلف چارټونه جوړ شوي دي لکه دې کتاب پر اخر هم شته د ټول کال ستا د 75 طول البلد معیاري نصف النهار وخت دله درکړی وګورئ شته پکې اخوا که نه یو میلو شمس دی یو دا بل شی دی STN دی که نه STN نه مراد سټینډرډ ټایم آف نون معیاري وخت نصف النهار د دغې معیاري وقت نصف النهار نه مقامی وقت نصف النهار معلوم ہوا اس وقت کے بعد صرف ممنوع وقت کے احتیاطی 5 منٹ شامل کر کے ظہر کی نماز پڑھنا درست ہو جاتی ہے چې کله د مقامی وقت نصف النهار معلوم کو نو یو 15 منټه احتیاطي وخت ورسره جمع کا او د هغې نه بعد الله اکبر د ماسپښین لمونځ شروع کړه پوه شوې بې د ماسپښین وقت هغه ور داخل شي بیا مقامی وقت نصف النہار معلوم کرنے کا کلیہ درجہ ذیل ہے اسے بائیں سے دائیں پڑھے جب طرف نے پخیبانی ہوئی ہوا ہے مقامی نصف النہار مساوی دے دجا معیاری نصف النہار من بھی بریکٹ شورو مقامی طول یعنی مقامی طول البلد من بھی معیاری طول بلد بیا بریکٹ بند تقسیمی بند جدق کا دے حل کرو نستاز رب مقامی نصف النہار رمز په دې کې زموږ سره کوم څیزونه پکار دي یو معیاري نصف النهار پکار دی لکه مثال په طور موږ د نننۍ ورځې نن څه تاریخ دی 6 اپریل چې موږ معلوموو نو معیاري نصف النهار دې ته STN دا نننۍ څه شی دی 12.04 ٹھیک شو بل مقامی طول البلد زمون طول دا مثال LTN نا طول البلد LT یا TL والا TL
طول لوکل پوه شوې پې زمونږ طول البلد څه شی دی 72.35 بل معیاري طول دا والا ایس ټي یا ټي ایس طول سټینډرډ ٹھیک ده دا څه شی دی 75 وشول اوس د معیار د مقامی نصف النهار هغه قاعده د حکومت د بوردو کې ذکر کړی کنه دا ته په انګریزي کې هم نشي لیکلی شي چې د څنګه ذکر کړی مقامی طول دا مارکر مړه کړی وي دا سورخو کې لیکل او دا نور مقامی نصف النهار دا برابر دی چا معیاری نصف النهار معیاری نصف النهار بیا منفی ہاں مقامی طول منفی مقامی طول منفی معیاری طول تقسیم 15 دے مقامی نصف النهار پر ځای باندې ولیکه LTN لوکل ټایم آپ نون شو کر پوهیږئ معیاري نصف النهار پر ځای باندې STN بیا منفي بریکټ شو مقامی طول څه شی دی هغه TB طول بلد داسې وکړه یو شی دی دا نومونه ته بدل کړي یو شی خو حساب نه بدل نشي ٹھیک ده دا شو بل راشه TB منفي TS T سټینډرډ کنه جی تقسیم 15 دقه به شو دا د نصف النهار د معلومولو څه شو اوس راشه LTN مساوي STN زور دی STN 12.04 منفی ریکارڈ شو TB سے شیر 72.35 منفی TS سے شیر 75 وشو کرا وسی کیلکولیٹر ته مخامخ کیلکولیٹر باندې کې ځان له بوګتو کې راوندا او کا بیا د منفی کا بیا تقسیم کوو 15 ٹھیک ده کو کیلکولیٹر کې مارته وی چې الله تعالی بده کې صلاحیتونه پیدا کړی دې د لټون به وځي ٹھیک شو راشه وره 12.04 بیا منفی بریکٹ شورو 72.35 منفی 75 بریکٹ بند تقسیمی 15 دین راوے LTN برابر شد 12.216 دې برابر شو اوس دا غنټو منټونو ته واړه تاسو ته واړه دا عمل چې یو کو دا کیلکولیټر له وته مورړم ډایرکټ دا غنټو منټونو والا بٹن دا کی الله تعالی پیدا کړی کنه ډایرکټ په دې باندې کینا غنټو منټونو ته جی وشو نو غنټو منټونو کې شو 12:12 منٹ او 57 سیکنڈ 58 سیکنڈ وشو نا 10,000 د نصف النهار د نهار عرفي نسب در سره معلوم شو نصف النهار عرفي وقت سره په دې موبایل کې نو ګورئ چې نن څه ټایم دی غربي چا اپلیکیشن راړولی دا یې دی ظهر 12:13 منٹ 12:13 منٹ وګورئ په دې کې بیا دا قانون دی ها چې کله دا سیکنډونه دا د 30 یا د 30 نه سیوا وي د سیکنډونه ته وران کا او دی وایو منټ سیوا کا 12:13 پوښو
سر دې مې خوځېږي شکار مې لېږي که نه دا اوس دې له راشه ښه په دې کې یو وضاحت بل هغه دا د دې باره تیره مطلب څه دی دا د دې 12:13 مطلب څه شی دی د دې مطلب دا دی چې مثال دلته ته ولاړ یې بالکل ستاس هغه لور چې دی ستا سر له راغلی دی که نه ستا سمت الراس داسې چې تللی دی ستا د سمت الراس نه د لور مرکز باندې دا کرختلې ده ګوره سمت الراس ته رسېدلې نه پوهېږي نو که شرعاً موږ وګورو نو دا خو زمونږ مکروه وخت نه جوړېږي بلکې مکروه وخت خو په دې وخت کې جوړېږي چې دا لور د دې کوم څیز چې تا ودرولی چې د دې چې سمت الراس ته کوم خط تللی چې د هغې سره لور راغی ټچ شو نو نصف النهار شروع شو پوه شوې پې که نه او بیا چې دا نور تلو نو چې اخري حصه یې د دې نه بار شو نصف النهار ختم شو که نه چې تر کومې پورې په دې کرښې سره ټچ ونه پای ټیم یې ګورې لا نصف النهار دی اوس راشه موږ ویلي چې د نور دا ټول جرم 100 دقیقې دی 32 دقیقې دی که نه او په یو درجه کې 100 دقیقې په یو درجه کې دقیقې 60 دقیقې نو ګویا کې دی د نیمې درجې برابر دی که نه لږ ورته کې د پاسه او نور یو درجه په 100 منټه کې توی کوي په 4 نو نیمه درجه په 100 کې توی کوي په 2 منټه کې او دا لږ د 2 د پاسه لږ 2 نیمې کړه پوه شوې پې که نه نو دې نه پته ولګېده زمونږ سره دا نصف النهار دی چې دی دا تقریبا 2 نیم منټه جوړېږي څومره جوړېږي 2 نیم او بیا به 2 نیم منټه نه اخلو بلکې دا نیم کسرونه به ترې ټولو 100 منټه نو واغستو 3 منټه 3 منټه نو ګویا کې دا مرکز د شمس چې دې خط له راغی یو نیم منټ مخکې یو نیم منټ وروستو خو بیا به کوم لږ کسر راځي که نه نو وایي د مرکز د شمس نه 2 منټه مخکې 2 منټه وروسته نو دا ټوټل ټایم مکروه د 100 منټه والا 4 منټه دا نیم دی به کس لږ احتیاطي کو که نه ټیک شو نه 4 منټ چې دي دا مکروه وقت شو ټیک ده او په دې کې بیا هم 3 منټه احتیاط جمع کړي دغه احتیاط چې وکړي مونږ جمع کړو دا خو مونږ کسرونه ختمول که نه اوس پکې اصل احتیاط جمع کړي عام طور په اوقاتو کې 3 منټو پورې احتیاط جمع کېږي 100 منټه 3 منټه په دې کې ته اوس دلته 3 منټه جمع کړې 3 منټه یې به یو خوا جمع کړي او 3 منټه به تین 6 او 4 10 منټه نو ګویا کې دا ټوټل د نصف النهار هغه مکروه وقت څومره شو 10 منټه اوس راشه تا د چې په کمپیوټر کې یا په موبایل کې یا په دې قاعدې سره چې ته د نصف النهار وخت راوباسې نو 5 منټ د هغې نه مخکې نصف النهار شروع کېږي او د هغې نه بعد 5 منټ پورې نصف النهار وي پوه شوې پې که نه لکه بلبره ستا ته یو سړي ویل چې نن نصف النهار هغه په 12:13 باندې دی په 12:13 منټ او یو سړی وي چې هلکه په 12:13 دی زه په 12:10 باندې به ودرېږم په 2 منټه کې به نفل وکړم لپاره اجازت به ورله ورکړې نه وایي د دې نه 5 منټ مخکې مه کوه دې نه 5 منټ مخکې بل که یو سړی راولګي وایي چې یاره په 12:13 نصف النهار دی او په 12:15 باندې به زه د ماسپښین لمونځ وکړم نو وایي به ورته چې وکړه وایي مه کوه خدای وایي صبر وکړه نه سم ملا دې ماتېږي پوه شوې پې که یو سړي بالفرض لمونځ کړی و په 12:15
14 15 په 16 باندې کړه په څو باندې کړه 16 باندې کړه نو بیا به سره راځي چې یاره جی په 12 13 باندې نصف النهار او ما په 12 16 وکړو نو په دوه باندې سوال کوي بیا دې چې چل کوه چې په 12 13 نو په 12 17 نه بعد کوه پنځه منټه وشو که نه او دا نن یو 100 روپۍ وباسه نن سره ټیک شو نه نن خیر دی به زه نامعاف ټیک شو نه خو آینده دپاره چې په 12 13 نصف النهار نو په 12 17 پورې مونځ که پنځه منټه باپا جمع کېږي که نه که بالفرض چا کړی و نو داسې به ته چې خدای دې خوار نه کړی که مونځ دې نه دی شوی ځکه دغه ګنجایش چې دی هغه احتیاطي نو څه نه څه ګنجایش خو به ته پکې بیا روباسي که نه خو چې آینده بیا کې نو ګورې بیا خیال کوه چې بیا به دې پنځه منټه کې دننه دننه ونه کړي پوهېږي د نصف النهار هغه زموږ سره احتیاطي وخت ټوټل څومره شو او فکس دا چې رووتو که نه شو نه دا چې رووت نو دا هغه ټایم دی چې د سمت الرأس نه د نور مرکز راغلی سمت الرأس نه د نور بالکل مرکز یې ورته راغلی او نور چې دی نو دا په 4 منټو کې یو ډیګري توی کوي او ټوټل جرم یې نیمه ډیګري دی ټوټل جرم یې څومره دی نیمه ډیګري دی دا 2 منټه خو به هر حال ښه صحیح مکروه دي که نه که یو سړي په 12 13 یا په 12 یا په 12 14 مونځ کړی ووایه اوس یې واپس وکړه اوس یې وایي څه وکړه اوس یې وایي دوباره بیا وکړه شام نه پوهېږي خو که په 12 16 17 دای کې کړی و که نه نو بیا پکې ګنجایش شته ځکه هغه بیا هغه احتیاط در احتیاط دی که نه زما خبرې باندې مقصد پوه شو بس دقه نصف النهار وکړه نننۍ دا زموږ سره معلوم شو بس ټیک شو نه دا نور دې وران کړو دا به اوس د ځان سره یو څیز بل دی نور وخت پکې معلومه وبل که نه دا ټول څیزونه په دې کمپیوټر په دې کیلکولیټر کې محفوظ کېږي خو دا ټول به دې وران کړل دا صرف ورانه دا دا ټول په دې کې محفوظ کېږي خو څه کېږي بګي محفوظ کېږي محفوظ کولو طریقه داسې ده چې مثال زموږ په دې کې دلته دا بټنې ورکړي A B C D E F X Y M شته ده سره دا بټنې به شته دی که نه د دې بټنو مطلب دا دی چې دا په دې کیلکولیټر کې فولډرې دي دا پکې څه شی دی فولډرې په دې کې ته دننه یو دا میموري کارډ یې جوړوي په دې کې څیزونه محفوظ کولی هم شي ٹھیک شو نه لکه مثال عرض البلد دی دې لپاره بي استعمالو که نه نو دغه د بي فولډر کې به دا ځان سره محفوظ وساتو دا به محفوظ کولو طریقه یې دا ده چې زمونږ عرض البلد څه شی دی 34.515 نو دقه ولیکه 34.515 34.515 دا دی ولیکو محفوظ کولو طریقه یې دا ده چې په دې پسې به ډایرکټ د شیپ دا بټن وي څه پسې وي شیپ دویم نمبر پسې ښکته دلته یو بل بټن دی RCL ټایپ یې لیکلی RCL بیا پسې دا بټن وي دا اوس ته په کم فولډر کې محفوظ کې مثلا په بي کې ډایرکټ پسې بي ووهه بس دا پسې محفوظ شو یې اوس یې وران کړه خو چې ته کلم بي ووایې نو دقه به راځي پوه شوې که نه که ته دا معلومې چې یاره زما سره په دې بي کې واقعي دا 34.515 محفوظ شوی دی او که نه د معلومولو طریقه یې دا ده چې دلته بل یو بټن دی الفا دا الفا بټن په دې زور کا او بیا دغه بي باندې زور کا بیا به مساوي ګوره 34.5 پکې پروت دی روبوټو پکې د دې مطلب دا دی د ماښامه پورې چې ته اوس څه چلګې کوه چې تر کومې پورې دا چې تا وران کړی نه دا وکېږي نو ته چې کله قاعده کې بي راشي عرض البلد
نو 34.5 ایک 5 مو لیکا بلکہ الفا بی دقم کی ہو لیکا بائی کی بخبر 34.5 ایک 5 چلا گئی نموئی خوشوی بھی دلتا دا LTN 12.216 دا رضان سر محفوظ کا دا مثلا 12.216 دا مولی کو دا محفوظ کو مثال پر ایکس کے محفوظ کو گورا شفٹ RCL اور بیا بسے ایکس باس دا بری کی محفوظ تو گوری چشتا بگی کا نام تو الفا ایکس مساوی آگا دے پروت اس کا دی نصف النہار سر سشے منفی کیو کا دینا جمع کیے تو آگا شے نصف ایکس منفی آگا سیز یا ایکس جمع آگا بلکو نپوئی کہ داتا سو محفوظ نہ دن صورت نشتا خواہ وہ بیا باگا ٹول انسی لکھا ہے بیا باگا طول البلد وارز البلد دا ٹول سید میں بسکوئی آگا بلی کئی بیا کہ دا بن فرد محفوظ نہیں بس دا خو زمون سره نصف النهار معلوم شو اس نماز کے اوقات میں کروی مثلث کے ذریعے سے زاویہ یعنی زاویہ زمانیہ معلوم کیا جاتا ہے جو زاویہ نکلے اسے فی گھنٹہ 15 درجات کے حساب سے گھنٹوں یعنی وقت میں تبدیل کر دیا جاتا ہے پھر مقامی نصف النہار سے تفریق یا جمع کرنے سے مطلوبہ نماز کا وقت معلوم ہو جاتا ہے اس کے لیے عموماً جو کلیہ استعمال ہوتا ہے وہ مندرجہ ذیل ہے لیکن ایچ مساوی کاز انورس یا بریکٹ شورو کاز اے منفی سائن بی بیا سائن ڈی اور بیا تقسیم کاز بی بیا کاز ڈی اور بیا ٹولو نمبر بریکٹ چا بیا ٹھیک نا اس پر کیلکولیٹر کے خود بٹی بٹی نشی نکلے گا نا نو دا غیر بار دا چې دا ټول په یو کرخه کې ته لیکي نو غیر اتم د اسانه د بار دی خو ذکر کړی 177 سبدي ایچ مساوی دی د کاز انورس یو بریکټ شورو بیا بل شورو بیا کاز اے منفی ساين بی ساين ڈی بیا بریکټ 1 تقسیم بریکټ شورو کاز بی کاز ڈی دو بریکټ 1 بیا تقسیم 5 دقه د اوقات کلیه شو په دې باندې به وخت روباسي او د نصف النهار ضرب یا جمع کې یا به دې رسکه منفي کې ٹھیک ده لکه اوس موږ سټیم روباسو بس د مازیګر وخت روباسو ٹھیک ده مازیګر زاویه چې ته کم وخت روباسي دا ټیم زاویه بلګي ٹھیک ده په دې کې به زموږ سره اے او ډي او بي دا ټول استعمال دي که نه یو را سره پکې پکار وي عرض البلد عرض دا به ظاهرو په 20 زموږ عرض البلد څه شی دی 34.5 اے یو به میل الشمس پکار وي میل الشمس دا چې د کومې ورځې دا به ظاهرو په 20 د کومې ورځې 6 اپریل دی که نه دی روباس 6 اپریل میں شمس سے شہر ہے 6.6 بل دمازیگر وقت معلوم ہے زاویہ ٹھیک شو نا نی مازیگر زاویہ میں وقتی سے معلوم ہو گیا 68.4 دسی وا بس اوس د مازیګر وخت معلوم یو بلا نصف النهار دا څه شی دی 12.216 اگر گھنٹوں منٹوں ته وراړې 12:13 راځي کوم دا کته دوران له ضرورت باندې دا وستا سره معلومات اوس دا قاعده څه شي ده د وخت د معلوماتو قاعده h مساوي کاز انورس بیا یو بل شروع بیا بل شروع بیا وایا کاز a منفی ساين b منفی ساين b ساين d ساين
डी مز کې چې نه خالي دا ضربي جی دو شنو من کې نه خالي دا څه شي ضربي ضربي بریکٹ بند بیا بریکٹ بند تقسیمی بریکٹ شروع کاز بی دواړه بریکٹ بند یو بریکٹ بند بیا بل بند تقسیمی 15 تسی شو اوس راشه لګاو کاز انورس کاز اے څه شی دی 68.431 منفی سائن 34.515 بیا سائن डी څه شی دی 6.603 یو بریکٹ بند بیا تقسیمی بریکٹ شروع کاز بی څه شی دی 34.515 بیا پسې کاز डी څه شی دی 6.603 یو بریکٹ بند بیا بل بند بیا تقسیمی که دا ټول شیزونه دې محفوظ کړي په ویډیو ضرورت نشته بیا صرف اقا اے بی او ډي دا په کیلکولیټر کې ما قواخاو جو نتیجه به سره وباسي راشه اوس دې دا کته جدا جدا کې ول د بریکټو دنه عمل وکا بیا بس بل هغه شانتیم کېدلی شي او بده کې په یو ځای باندې وایي ته کاز انورس پسند کی دیکھئے شپ کاز انورس پشی بیا دو بریکٹا بیا کاز 68.431 بیا منفی سائن 34.515 سائن بیا سائن 6.603 بریکٹ بند یو بریکٹ بند تقسیمی بریکٹ شروع کاز 34.515 کاز 6.603 بریکٹ بند یو بند یا بل بند تقسیمی 15 دین راغے دین جواب راغی ایچ مساوی شو دا چا 4.552 پوښوي به اوس راشه دویم عمل بیا څه شی دی دا موږ د مازدیګر وخت معلومو که نه او د مازدیګر وخت خو د نصف النهار نه بعدي که نه نو دا د نصف النهار سره جمع که نصف النهار سره یې څه که جمع نو دقه څیز او جمع څه شي 12.21 جمع 12.21 دین راغی ایچ مساوی 16.770 پوښو نه دا ګڼټو منټونو ته واړه دا غي طریقه سره دا بټن چې الله تعالی پیدا کړی دی باندې څنګه زور دی ګوبین 16:46 منٹ او 12 سیکنڈ نو 16 دا خو چې د شپې د 12 شو 1 2 3 2 16 نو مونږ چې هغه پی ایم ایم استعمالوو څه بشي 12 دی لري که نه نو 4:46 منٹ 4:46 پر یہ کسی دی دیکھیے منٹ صرف سیوا دی 47 ٹھیک شو نا دقه اذا کدی کې هم مینو شمس کې برف راځي کنه مینو شمس کې برف راځي دا اول مو خو اشاریه ټولې نه دی لګولې خو سم پکې بریښي دي کنه دا یو منټ یو نیم منټ 2 منټ ایس مثلا په دې طریقې پوه شو دا د ماجیګر ته معلوم شو دا سیزونه په ټول محفوظ ساتي روزانه وکړي اوس بالفرض بل چا سټه معلومه د سحر معلومه څه معلومه سحر مو مالا راته دا قاعده ټول
قاعده د ټول اوقاتو لپاره یو ده وسخه نسب النهار لپاره یو او د نور اوقاتو لپاره یک یو کوي دې څه کویږي کنه پوښې به کنه دغه بیا وایي دا ټول را دا سره محفوظ شو کنه وقت اوس راشي بل څه معلوم وقت صبح صادق معلومه فجر صادق ٹھیک ده نو فجر صادق او عشاء په یو عمل سره معلومول شي طلوع او غروب په یو عمل سره معلومول شي او فجر صادق د بار زاویه څه شي را دا اثر ہوگا نا دا اوس فجر صادق فجر صادق د دې لپاره زاویه څه شي را ها 108 90 ولې هغه طلوع غروب لپاره فجر او عشاء لپاره 108 ورته دا اوس راځه h مساوي کاز a بځای مسو لګو 108 منفی ساين b بځای 34.5 ساين d بځای 6.603 تقسیم کاز b 34.5 کاز d 6.603 بیا یو بوری کټما بیا بل بیا تقسیمی ستول دام منوکا پکار دا چې وید ټولو سره کیلکولیټر چې خپل ایسته شیفت کاز یو بوری کټ بن بیا بل بن بیا کاز 108 بیا منفی ساين 34.5 ساين ڈائریکٹ ساين نے تو بولتے نقل کش کریں ساين 6.603 یو بن بیا تقسیمی شروع بیا کاز 34.5 بیا کاز 6.603 یو بری کٹ بن بیا بل بن بیا تقسیمی 15 دا راغستا سرور جواب 7.813 وشولا اوس چې ته فجر صادق معلومیږي نه د فجر صادق د باره طریقه سوا چې د نصف النهار نه به دا منفي وګه نه ٹھیک شولا نصف النهار څه شی دی 12.216 منفی 7.813 زمان بھی کر دے تو 12.216 منفی 7.813 اسی شو دین راغے 4.403 دا گھنٹوں منٹوں متبدل کا دین راغے 4:24 10 سشے دے فجر صادق 25 یو ٹک بالکل کار وشو نا دقیق مثال اوس ګوره د عشاء وخت معلومه د عشاء وخت او د فجر صادق لپاره زاویه یو وګنه نور ایس وګدامت ضرورت نشته او د دې من به بدل جوړ دي دې به څنګه جمع زده اوس جمع تا 12.216 جمع 7.813 دین راغے سشن 20.029 دا گھنٹوں منٹوں تواڑا دین راغے 20:01 سیکنڈ نو 20 نسے جوڑی 8 کنا 8:01
اور 44 سیکنڈ ختم کر 2 منٹ 8:02 سر جی ٹھیک ہے 43 سیکنڈ دے بس 44 موبائل ٹچ مار دیجیے تو دیکھیے سب پوچھ ہوئی کرنا وہاں بھائی 8:1 اور 59 یعنی 8:2 دیکھیے 8:44 دی گا نا وہاں بھائی کہ مارا عرض البلد پیکس 34.514 بستے پتہ ہے کہ غالباً 34.514 راځي ځکه وایي فرق راځي او میلو شمس کې لږ فرق پرې راځي ځکه موږ ټوله ورځ د بار یو والو دلته کیلکولیټر چې دی هغه د هر ټایم هغه جدا جدا راځي که نه 2-3 سیکنډه 10-15 سیکنډه فرق راځي دغه څه مسله دی په دې کې څه پوه شوې عشا او فجر هم وشو که نه اوس مثال طلوع او غروب وباسي د دې لپاره یو عمل دی یو عمل وکړه خو جمع عمل کېږي بې فرق راغلی دا ورنګ دا سره محفوظ شول دا بره نه ده که لاندې دا بس هغه قاعده ووایه تو اوس څه شی معلوم و طلوع او غروب که نه ٹھیک شو نه طلوع شمس وغروب وشو دیر بارا زاویہ سے شیرہ 90.833 نبوی وشو اس راش ایچ مساوی کاز انورس کاز اے پزے مسئلہ لگو 90.833 ہوئی گی بیا منفی سائن بی 34.515 بیا سائن بی 6.603 یو بری کٹ بار بیا تقسیم کل بری کٹ شورو کاز بی 34.515 بیا کاز ڈی 6.603 یو بر بیا بل بیا تقسیمی پوچھو بیا بسم اللہ کاز انورس یو بری کٹ شورو بل شورو کاز 90.833 بیا منفی سائن 34.515 بیا سائن 6.603 یو بری کٹ بیا تقسیمی بری کٹ شورو کاز 34.515 بیا کاز 6.603 یو بل تقسیمی 15 دین استاثر راوی جواب ایچ مساوی 6.372 کوئی جتا طلوع شمس معلوم ہے تو دیسے ہو گئی جتا دی سارا سجمع کا نصف النہار دا نصف النہار ندا سکا منبی کا نصف النہار منبی 6.372 اس پر نہار ننے سے شو 12.216 منبی 6.372 خوشو دین راگے 5.844 تا گھنٹوں منٹوں تو بدل کا دین راگے 5:50 منٹ
38.4 سیکنڈ 38 سیکنڈ سے ختم تھا 51 منٹ 5:51 بعد سر طلوع شمس دیکھنا پیکس وشو دې که تاسو سره نقشې کو نقشو باندې اعتبار دوره ذکر یې وایي احتیاطونه به جمع کړي احتیاطونه وایي اګریمنټ په کې خپل سیز مطابق احتیاط ورچولې کنه نو دې راځي دا پیکس نو دای سره هغه جانچ پړتال کوي اوس ته غروب معلومه غروب شمس ماخام ته معلومه نو څه وکړه دقل نصف النهار سره دا 6.372 سره جمع ده تو نصف النهار څه شو 12.216 جمع 6.372 دین راغی استا سره 18.588 دا چې ګنټو منټو ته بدل کی دین راغی 18:35 16 سیکنڈ نو 18 نه څه جوړ کا 6:35 وشولا دقیق 6:35 بالکل فکس او 14 سیکنڈ بدل کی 16 سیکنڈ وشي سر بخلاصی مازیګر منظوم وشو سار ماسوتن طلوع و طلوع ٹھیک شو نا جیسے عصر مکروه معلوم و الاشراق دقت طریقہ دا سیدہ باغ سگوان زاویہ با طریقی سمجھ گوش سباب بیاد اوقات رو باسو ها سباب سر یو بلق قیدہ معنوی رو باسو چه آغا دا افقنا شمارا دا خود سمت الراز نشمارا ہوگا نا آغا با دا افقنا زاویہ رو باسو نور څه وضاحت پکې وکړ دی کنه بس یو خبره بل صرف دا نصف النهار چې دی کنه نو دا په دوه قسمه دی څو قسمه دوه قسمه یو نصف النهار عرفي دی او یو نصف النهار شرعي دی ٹھیک ده نصف النهار عرفي چې دی دا طلوع شمس نه د غروب پورې چې دا څومره ټیم دی طلوع نه د غروب پورې چې دا څومره ټیم دی که نه دا چې تنصیب یې وکړي نو چې منځ یې کوم راځي دا نصف النهار او نصف النهار شرعي چې وي نو هغه د فجر صادق نه د غروب شمس فجر صادق نه د غروب شمس نه د عشاء نه د غروب شرعي ورځ خو دقیق دی کنه سحر نه شروع شي او ماښام په مانځ شي ختم شي دا مکروه ټیم چې دی دا نصف النهار شرعي نه دی عرفي دی ګوره دا شرعي نصف النهار نه دی بلکې څه شی دی عرفي دی عرفي د طلوع شمس نه رواله د چا پورې وي غروب شمس پورې دا ټول هغه نهار عرفي ده دا نهار عرفي ده دا مکروه وخت چې حسابېږي نو دا د نصف النهار عرفي حسابېږي شرعي نه حسابېږي بار سوله دلته زموږ سره نصف النهار راغلی که نه دا عرفي نصف النهار دی شرعي به ګورې د دې نه ډېر مخکې پوهېږي بعضې خلکو داسې چل کړی دی داسې شته دی په یو کتاب نیم کې په کوم یو کې وایي چې هغوی وایي چې دا مکروه وخت چې دی نو دا د نصف النهار شرعي نه تر نصف النهار عرفي پورې نصف النهار شرعي نه څه دی نصف النهار عرفي پورې تقریبا ګنټه 2 ګنټې ټیم وي پوهېږي بې که نه خو دا بلکل غلط مکروه وخت هغې چې ستا نور سر له راشي او په نصف النهار شرعي کې نور سر له نه راغلی هغه لا صحیح ډېر ښکته په لاره باندې نصف النهار عرفي کې نور سر له راشي
که مکروه وخت چې حسابېږي دا نصف النهار عرفي چې وي دا مکروه وخت حسابېږي نصف النهار شرعي مکروه وخت نه حسابېږي وایي نو ګوره نهار شرعي دا د تاریخ دپاره ٹھیک شو نه نهار عرفي د اوقاتو دپاره روجه چې ده روجه نو د هغې حساب به د نهار شرعي مطابق کېږي د فجر صادق نه راواله تر غروب شمس پورې خو هر چې اوقات د صلات دي په دې کې نهار عرفي شرعي نه یي شمار په دې کې نهار عرفي حسابېږي په روجې دپاره هغه نهار شرعي د هغې شمار کېږي خو لیکن د اوقاتو دپاره نهار شرعي نه بلکې نهار بله یو خبره بله ده د روجې په باره کې د نفلي روجې په باره کې هم دا دي او د فرض د رمضان د روجې په باره کې هم دا دي که بالفرض تا د شپې نه نیت نه وکړی سهار د نیت وکړم صحیح ده خو چې د نصف النهاره پورې ته نیت وکړي په دغې ځای کې بیا د نصف النهار نه شرعي نصف النهار مراد دغې نه بیا څه مراد شرعي لکه نن به شرعي نصف النهار صحیح موږ سره څه معلوم شو یو سره غروب د شمس معلوم شو چې په څو دی 6:35 منټ دی که نه یو فجر صادق موږ په څو ایستلی لیکلی دی چا څه شی 4:46 د 4:46 نه د ماښام د 6:35 پورې څومره ټایم جوړېږي ګوره راځه 4 5 6 7 8 9 5 6 7 8 9 10 11 12 1 2 3 4 5 6 شپږو بجو پورې دا شوې 46 پورې دا شو که نه دا څو ګنټې 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14 او 46 او 35 نو 14 घंटों की 4:24 دی 9 سیکنډ کم 4:24 دی 9 منټه کم 4:24 دی 4:24 دی 4:24 دی 4 نو د 4:24 نه د 6:24 پورې د موږ سره څو ګنټې راغلي 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14 او سیکنډونو پسې منټونو پسې څو سیوا د 24 نه د 34 پورې 10 او 35 پورې 11 د 11 سیکنډ او ګنټې سورا 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14 घंटे چې په منځ دوه کې نو څو ګنټې شي 7 ګنټې او 11 منټونه چې په منځ دوه کې لکه 5 منټ که نه 5.5 منټ که نه نو 7:05 منټ دا د 4:34 منټ سره جمع کړو 5 منټ راشه 7 او 4 11 او 24 او 5 24 او 0.5 29 11:29 منٹ دا نصف النهار شرعي دی نن نو که ته نن نفلي روژه دې نیوله او سهار چې راپاڅې دی پراټه مراټه او چې ایښې نه و او تا وایي چې زه توکل په خدای دی د روژې نیت به وکړم د کوم ټایمه پورې نیت کولی شي 11:29 نصف النهار شرعي پورې او هر چې مکروه وقت دی هغه نصف النهار شرعي نه دی بلکې بیا څه دی نصف النهار شرعي سره د روژې تعلق دی او د وقت تعلق د چا سره دی عرفي سره دی پوه شوئ په دې دا به نن وباسئ
سبانۍ ورځې اوقات کوم ځان له دقه وویستل نو ډېر مناسب ټیک ده انشاءالله بس دی